بسم الله الرحمن الرحیم. راځو اوس وینډو جوړو. کېدای شي موږ سره په دې شکل سره وینډو وي. دا خو مخکې دې شکل کې وینډو اوس دې شکل کې وینډو. موږ د دې لپاره راځو صفر لار ایله پرېږدو نو ټول لار بندوو. او صفر لار پکې اخلو. اوس کاپي اخلو. دا سلیکټ کوو انټر. دلته لیفټ کلیک کوو مخکې موضوع وو. دلته بیا لیفټ کلیک انټر. دا کاپي ته موږ ته راغله. راځو دا اریز کوو. اریز هم کړلو. اوس راځو او انټر 4.5 انټر. افسټ اخلو. انټر اف انټر. select دا enter repeat select دا او select دا خپل ویل شي tr double enter دا د منظور enter save. اوس راځو موږ لار کې فریم لای راخلو. فریم دا یې لکو فریم او دا ورکې اخلو بی او enter. دلته لیفټ کلیک کوو انټر. اوس ای ایکس ټي انټر او بعد انټر څخه راځو دا سلیکټ کوو انټر او 4.5 انټر بیا انټر. نو دا موږ سره ودرېږي. صحیح شو. بیا مخکې دا به خالي شي. راځو فریم لایر بندو او اخلو ډور لایر. صحیح شو. او صفر لایر ایله ساتو. ښه صفر لایر بند کی ګوره. ښه که صفر لایر بند کی خدا ورکیږي که نه. دا خو ورک شو نو صفر لایر به ایله ساتي. آفسیټ اخلي 1 انچ دواړو خواو ته. انټر بیا انټر 2 انټر. ښه وبخئ او انټر 2 انټر. آفسیټ اخلو دینه او دینه انټر. اوس ای ایکس ټي ډبل انټر دا ایکسپورټ کوو. دا ایکسټینډ کوو. اوس اسکیپ او کمانډ به ختم شي. ټي آر ډبل انټر دا لیفټ کلیک کوو چې دا ختم شي. انټر سیف کوو او دا د منځ لینونه چې اریز سره د منځه وړو او میچ پراپرټي اخلو. دې لینو ته خپل رنګ ورکوو. اوس لار کې ډور لار اغسته بي او انټر. دا موږ باونډري کوو. ښه اوکې انټر بیا ریپیټ کوو باونډري. دې کې بیا اخلو. خیر کېدای شي اوس بیا وشي. انټر. اوس ای ایکس ټي انټر سلیکټ آل انټر شپږ فوټ ډبل انټر او فریم لایر را پرېږدو. اوس یو ان آی او ان یونین کوو. څه یونین کوو دا ټول. ښه وبخئ دا چل کو چې کله د یونین کولو څخه مخکې صفر لار ته بندوو. اوس راځو یو ان آی او ان یونین انټر سلیکټ آل انټر. بیا وبخئ
انډو کوو واپس یونین موږ پکې کاپي نه ده اغوستې که نه کاپي اخلو دې لاندې نه انټر دلته لیفټ کلیک کوو ماوس ته داسې حرکت ورکوو لیکو شفټ @ د ریټ او بیا لیکو 0,0 0,0 و اشاریه 15 انټر بیا انټر دا غلط رالو کاپی اخلو لیفٹ کلک شفٹ @ د ریټ 0,0 15 فوټ و اشاریه 15 انچ انټر بیا انټر ګوره پاسو خطلو 15.15 فوټ او 2.15 انچ ځکه ورکو چې دلته فټ راشي که زیات کم شي دلته به فټ نه راځي نو دا ټوله شپږ ده که نه دا ټوله فاصله د دې ځای نه د دې فریم دا 6 فوټه ده په 6 فوټو کې 4.5 دا اوچت دی او 4.5 دا دی نو 4.5 او 4.5 چې د 6 فوټو نه 1 فوټ وباسي 1 فوټ 12 انچي که نه نو 12 انچي نو 4.5 9 کېږي 9 د 12 نه وباسه 3 فوټ 3 فوټ ته هلته پاتې شلو او پاتې شلو یو 15 فوټه بل نو تقریبا دا موږ په دې خاطر 15 فوټ دا دونه په دې خاطر ورکو تر څو دلته فټ راشي او د خطلو فارمولې هم دا ده چې شفټ @ د ریټ 0,0 بیا ورته فاصله ورکو 400 نیجي کو اوس راځو یونین کوو یا UNION یونین انټر ګورل ته وایي چې سلیک آل نو موږ ته سلیک آل کوو وایي چې سلیک آل نو موږ سلیک آل کوو ورته انټر دا ګوره ټول سره یو شلو که اوس یو سلیک ټول سلیک اوس راځو شیشه ورکې اچو ګلاسز لایر را پریدو او ګلاسز اخلو دې نه لین اخلو او لایر کې هم ګلاسز لایر اخلو ته لین اخلو او انټر اوس راځو دا لین سلیکټ کوو ډبل انټر ډبل لیفټ کلیک کوو دغه لین او راځو دلته ته تکنیس ورکوو تقریبا 15 ښه لومړی بس چلو کو چې ډي آی انټر د دې اندازه به واخلو دا 15 فوټ او 3 انچ دی نو موږ دلته ته لیکو چې 15 دا به بند کو دا لین به بیا سلیک کو سر نه دا سلیک او بیا ډبل لیفټ کلیک دلته اوس راځو ورته لیکو 15 فوټ او 3 انچ 3 لیکو انټر دا به کلوز کو ګوره شیشه ورکې راله فلیټ شیډډ آن وخو ګوره دا موږ سره ته راله اوس موږ ټول لایر پریدو ګوره ګوره دلته موږ سره په دیوالونو کې شیشې دي نو دا شیشې واپس لرې کوو د دې لرې کولو طریقه دا ده چې صرف ګلاسز لایر پریدو او نو ټول لایر بندوو ګلاس هم پرېښو اریز کمانډ اخلو ښه وبښئ دا فریم هم را پریدو تر څو موږ ته پکې ډور او وینډو معلوم شي ځکه چې د هغې په ځای د ډور شیشه وي نیسو د منځه نو موږ ته پکې ډور او وینډو شیشې را بیلې ویلې شي دلته څه لږ نورې شیشې هم شته خو هغه موږ ته پناه ښکاري ځکه چې سوری دی پې زموږ چې روټیټ سره تاو کړو نو موږ ته پته لګي چې دلته نورې شیشې شته دې دپاره کمانډ اخلو د هر یو باندې لیفټ کلیک کوو خپله به ختمېږي او سیف کمانډ وخو چې دا موږ سره سیف شي اوس ټول لایر واپس را پریدو صحیح شو صفر لایر بندوو
او موف کمانډ اخلو انټر سلیک عالم کې انټر دا د دې کونج نه نیسو ښه دا کونج او راوړو یا ټي ډي وایر فریم اخلو ټي ډي وایر فریم اخلو بیا د سر نه کمانډ اخلو سلیک آل انټر د دغه کونج نه نیسو او وړو یا دلته یې ږدو او همدارنګه دا د کاپی کمانډ سره اخلو د دې کونج نه نیسو راوړو دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک یا داسې چل کوو چې انډو کوو یې ښه کاپی کمانډ اخلو د باراني کونج نه نیسو دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک او ارتو خو چې د آن شي موږ سره دلته لیفت کلیک انټر اوس ډور پکې لګو د ډور نه کاپی اخلو د باراني کونج نه نیسو دلته لیفت کلیک او دلته لیفت کلیک انټر روټیټ کمانډ اخلو ارتو اخو او اوس موف کمانډ سره اخلو او دلته ږدو فلات شیډډ آن واخو دا موږ سره ډک شي دا پکې ډور او وینډو ولګېدل